هند افغانستان ته لوبغالی نه ورکوي. د افغانستان او آیرلند ترمنځ سیالیو ته یوازې څو ورځې پاتې دي، خو د هند له لوري افغان کرکټ بورډ ته په کرکټر نیویدا او بل کوم معیاري لوبغاړي کې لا هم د لوبو کولو اجازه نه ده ورکړل شوې او ورته ویل شوي دي چې د پوهنتون په لوبغالي کې دې لوبې ترسره کړي. د معلوماتو له مخې د افغانستان د کرکټ بورډ مسؤلین دا مهال په هند کې له یوې سترې ستونزې سره مخ شوي دي چې حل کېدل یې هم خورا ستونزمنه ده. د کرکټر نیویدا کرکټ لوبغالي او د هغې سیمې د کرکټ چارواکي وایي چې دوی لا وړاندې افغان کرکټ بورډ ته د لوبو کولو اجازه نه ده ورکړې، خو افغان لوبډله په خپل سر هند ته راغلې ده. د اترا پرادیشن کرکټ اسوسییشن مسؤلین او مشرانو د افغانستان کرکټ بورډ ته ویلي دي چې دوی دا مهال د کرکټر نیویدا کرکټ لوبغاړي کې هر ډول لوبې کول منع کړي دي او نشي کولی چې په راتلونکي څو ورځو کې افغانستان ته یاد لوبغاړي په واک کې ورکړي. زموږ د سرچینو پر وینا چې د همدې ستونزې د حل په موخه د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایي رئیس لطیف الله ستانکزی هند ته تللی دی او د پردیش سیمې د کرکټ له مسؤلینو سره یې پرله پسې ناستې کړي دي څو یادې لوبغالی افغانستان ته په واک کې ورکړي، خو تر اوسه ورسره کومې نتیجې ته نه دي رسېدلې. لطیف الله ستانکزی ته ویل شوي دي چې د دغې ایالت د پوهنتون په لوبغالي کې د افغانستان ملي لوبډله له آیرلند سره د کرکټ سیالۍ وکړي، خو هغه په دې هڅه کې دی چې یاده ستونزه ژر تر ژره حل کړي. ټاکل شوی و چې د افغانستان او آیرلند ترمنځ 3 شلاوریزې سیالۍ په کرکټر نیویدا کرکټ لوبغالي کې د مارچ پر 4 نیټه پیل شي او تر 10 نیټې پورې دوام پیدا کړي، خو د رامنځته شوي ستونزو له امله ښایي یادې لوبې لغوه اعلان شي او یا هم افغانستان ته کوم بل میدان په واک کې ورکړل شي. د افغانستان د کرکټ مینوالو او د کرکټ شنونکو بیا په افغان کرکټ بورډ نیوکې کوي چې مسؤلین یې په دندو کې په بشپړه توګه پاتې راغلي دي او نیوکه کوي چې د یوې بشپړ غړیتوب لرونکو لوبډله لپاره دا یو ستر شرم دی چې د لوبو لپاره وروسته د میدان اجازه لا هم نه لري او په نړیواله کچه له یوې سختې ستونزې سره مخ شوي دي. افغان لوبډله بیا 20 ورځې وړاندې هند ته تللې ده او هلته یې تمرینات هم پیل کړي دي، خو آیرلند لوبډله لا هم هند ته نه ده رارسېدلې. یو شمېر سرچینې وایي چې آیرلند د همدې ستونزې له امله لا هم په خپل هیواد کې پاتې ده او غواړي چې له افغانستان سره یادې 3 شلاوریزې سیالۍ لغوه اعلان کړي، خو افغان کرکټ بورډ یې ورسره نه مني. د یادولو ده چې دا سیالۍ پخوا آیرلند د مالي ستونزو له کبله لغوه اعلان کړې وې، خو افغان کرکټ بورډ د دې سیالیو ټول لګښت په غاړه واخیست او د سیالیو کولو خبره یې ورکړه، خو اوس له سترو ستونزو سره مخ شوي دي. ملګرو، دا و زمونږ ویډیو. د لا ښکلو معلوماتو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.